انعکاس تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه او احترامات مو منئ. دا چې موږ غوښتل په وروستیو کې په جلال آباد ښار کې او په ځینو سیمو کې برېښنا نشتون او د برېښنا د شته کموالي له امله خلک شکایت کوي، ستونزې راولاړې کړي دي کورنیو ته، ماشومانو ته. په همدې مناسبت موږ غوښتل چې تاسو ته یو ځانګړی راپورتاج برابر کړو. موږ هم ځو په جلال آباد ښار کې او په ځینو سیمو کې د خلکو سره پوښتنې او غوښتنې د دوی اورو، د دوی سره د نږدې نه کینو پوښتنې کوو، بیا به یې له اړوندو ادارو او مسؤولو چارواکو سره هم شریکوو. تاسو زموږ ملتیا وکړئ. کاست تلویزیون درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي خراغلاس سسو ارمان امداد الله خاکسار. دلته تاسو په دغه ځای کې اوسېږئ، دلته د برق کومې ستونزې دي؟ برېښنا شته نشته؟ دی برېښنا موږ ته ډېر زیات مشکل دی وروره. دا د درونټې برق دی، موږ ته یو ساعت وي د شپې او ټوله شپه بیا نه وي. ډېر زیات مشکل، ماشومان هم ډېر په تکلیف وي او غټانو ته هم تکلیف دی. د اوبو ستونزه هم ده، دا ټولې خبرې په برق باندې. مثلا برق ځي یو ساعت ته وایي چې بیا نور پسې ورک شي، همداسې بیا هم بیا نه وي؟ بیا نه وي، نه. دا ماشومان او کورنۍ به ټول د مشکلات ټول مشکل سره اخته دي. غوښتنه هم څه شی ده؟ غوښتنه هم دا ده چې رئیس صاحب د برق ته ووایو چې موږ ته دغه د نوي برق دغه وکړي، دا زموږ مشکل حل. یعنې دلته د نغلو برېښنا هم تېره شوې ده؟ نغلو برېښنا تېره ده، شاوخوا ټوله شته. افغان مینه کې شته، زموږ صاحب دلته نشته. زمان نور رحمان د کلی اوسیدونکی یم. دلته ویل کېږي چې برېښنا راځي خو په ډېره کمه اندازه باندې، ګڼ مشکلات خلکو ته جوړ کړي دي. تر کومه بریده دا خبره درسته؟ دغه ساحه کې بعضې د حکومت د لینون نه تېر شوي دي او دغلته خو شا کې ټول افغان مینه کې او مخکې ماما مینه کې د نغلو برېښنا موجوده ده. دغه ساحه چې کمه ده، دغلته یو څو کورونه اوسېږي، البته یو سل کورو پورې دي یا یو نیم سل کورو پورې دي. دی د درونټې برېښنا نه استفاده کوي او نغلو برېښنا نه لري. دا د درونټې برېښنا په کومه اندازه ده؟ مثلا څومره ده؟ آیا خلک یعنې راضي دي، نه دي راضي؟ البته دغه موسم کې دغه دوه درې میاشتې دغه د درونټې برېښنا بیخي نه وي. کرام شي په ورځ کې یو دوه ساعته وي او بیا دوه ویشت ساعته نه وي او خلک ډېر ستونزې سره مخ دي. او زموږ د چارواکو نه دا هیله ده چې د خلکو ته د لاسرسی وکړي او دغه برېښنا مشکل دی ورته حل. د نغلو لیندونه دلته تېر شوي دي؟ مخې ته تېر شوي دي، لاندې افغان مینې دکته شوي دي. دلته برېښي نو دلته یې نه دي ورکړي او نو بل دغه خلکو غږ خلکو نه دی اوچت نه به یې اوچت کړی، یا به یې غوښتنه نه وي کړې، یا به یې په هغه اجنډا کې نه وي دغه ساحه. نو البته دا ځینې نور له کلیوالو دغه کورنۍ والا سره خبرې کوو. د کلي خلک وایي چې د برق له نشتون سره مخامخ دي او ګڼ مشکلات دي. ستاسو نوم؟ زما نوم بادار. دلته څومره برېښنا راغلې ده؟ کوم اندازه ده؟ دا اندازه دا ده چې د درونټې برق ده او د نغلو برق دلته نشته. ماشومان دي، غټان دي، ټول د ګرمۍ نه غش وزیاتې. تاسې وایه چې یوې بجې پورې برق یې بیا نه وي، بیا د شپې لس بجې راشي بیا ورکوي برق. برق دلته درونټې داسې دایم نه وي. یعنې خلک دا ستونزه شته ده چې مثلا د ګرمۍ تر څنګ ځینې د برق د وجې د برق د نشتون له وجې نه دوی ځینې ناروغان هم ناروغي پیدا شوې ده؟ ولې نه ده پیدا شوې. ماشومان شوي، سیاسري شوي، بېچارګان هسپتال ته تللي دي، بستر شوي دي د ګرمۍ د وجې نه. ستونزه غم نه دی خوړلی؟ چا غم خوړلی؟ غوښتنه چارواکو موږ دا هیله ده چې د دې خلکو خوار غریب هغه واخلي، هر واخلي.
فرخاد الله ناصری او برق ورو را برق په یو ورځ کې یو شپږ ساعته یا نور ټول ورځ نه او برق په نوم برق ده یو شپږ مثلا څنګه په نوم برق شپې خانه یې نور ټول ورځ نه څه سال لاړې څه بس شپې ماښام ته راځي شپې پوره یې او شپې پوره یې مثلا دلته خلک د دې برق نه راځي دي خوشحاله دي نه ولې نه دي راځي بس راځي نه دي شپې شته نور نشته نو ستاسې غوښتنه څه شی ده مثلا هغه خلک چې د برق سهولت لاسرسی نه لري ستاسو بیسه بس دا راشي برق چا به څه سال ځي او شپې راځي دا خو ډېرې ستونزې دي وروره لکه څه کمې ستونزې دا دي وروره کار خو نه کېږي په برق باندې څوک یو مشکل بل مشکل لري یعنی مریضیان یې پیدا کړي کورنۍ یار ولې نه رنګ رنګ بس مریضانې ډېرې دي نو برق څه نه وي وروره ډېرې ستونزې دا برق چا ته ځي نو چې دلته نشته دی دا چارواکو ته وروره چارواکو ته برق شته او د عام خلکو ته برق نشته چارواکي زور لري او ولې زور لري نو څه برق لري نو زور هم لري او څه برق نه لري زور نشته غریب څوک نه غریب ته پوه څوک کوي مړه هسې په نوم برق شته او نور موږ ته برق نشته هغه خلکو ته موږ خلکو ته ساسې کور هم دلته دی او زموږ کور دی کوڅه کې دی دلته ویل کېږي چې برق ډېر سهولتونه برابر دي شته دی برق ډېر سهولتونه برابر بلونه راځي او برق درک نه لګي کله د شپې لاړ شي کله د ورځې لاړ شي او بل ټیم په ټیم راځي یعنی بل کې تغییر نه راځي نه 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 بل وروره مونږ چې بل راله بل مخکې نه تعویلو چې کوم بل تعویل نه کوو بل بل چې راشي درې چنده پسې جرمانه هم راځي او برق درک نه لګي وروره یعنی دلته برق په پوره اندازه خلکو ته نه دی رسېږي رسېږي وروره برق معلومات نه کېږي وروره ما خامی را شروع ما خوستان چې شروع رئیس ته برق لاړ شي دا کوم زی برق دی دا نه درونټې برق دی دلته د نغلو څه برق سهولت شته نغلو ورور به تیر کړه سوچ واسطه لري هغه تیر کړه او د غریب خلکو ورور بلونه راځي نور درک نه لګیږي نور یعنی مشکلات جوړ کړی کورنۍ لا ته خزیت دی کبیل نه راتلې موږ به زه بل نه راځي بل ټیم په ټیم راځي برق درک نه لګیږي دلته د نغلو لندونم تیر شوی دی او نو تیر شو ولی برق نه دی برق سوچ واسطه لري تیر کړي اچھا تیر کړي سوچ واسطه لري ورو رئیس سوچ کنه تیر کړي موږ ته ویل چې اسپیټال راځي دې درونټه لینو کې بده نلو برق کم راځي رانه دې راغله سفرې مو سفر نه پاتې دي پاتې راغله وخت نه ساسې چې شه ده مثلا حکومت درته سو ورو درونټه برق چې کم ده دا ختم شي اندغه کې دې نغلو برق پال شي موږ ته موږ ټیم په ټیم بیل تا ویلو ټیم په ټیم موږ ورو رچ بیل راځي موږ ته ویلو نو موږ سم مشکل لرو دې سره برق خود سې دارو راته برق شته دي خو د اوسني حالت کې برق بيخي ضعیف دی بيخي پکې په اوسني حالت کې بيخي دی یو زمونږ په خپل کور کې سلور پکې دی سلور پکې کې یو پکې چلیږي او بل چې د خلکو د نګار د نګار د برق برېښنا اعلان کړی 115 پیټه میگاواټه او موږ په اصل کې لرو 15 پیټه میگاواټ دا یو څل د خلکو په سترګو کې خاورې اچي او اوسني کومګار خواته ګورو برق توزیع کوي او خپل برق کافی نه د موږ لپاره او موږ د حکومت څخه دا ایله ته چی شه د تغ برق دس کم زوره شوی دا د موږ د شاته کوسی کې یو فابریکه ده یو فابریکه د دې تر بیل ترانسفورمر نه لګولې دا غي د څخه هم برق اخلي زمونږ ترانسفورمر څخه هم برق تیر کړي دا ډیر مشکل دی یو وخت موږ راووت یو مظاهره مو کړو خو د درې ورځې لپاره حکومت راغی په فابریکې برق قطع کوو سپې ما فابریکې د برق شته دا یعنی ستاسو وی چې ډیر برق فابریکو ته ورکول کیږي کورنۍ والا ته دومره فکر نه کیږي کورنۍ والا ته بيخي فکر نه کیږي یو د غټ مشکل یو د برق دی بل د وبو دی دلته یو فابریکه د یخ د چې یو نیم سل متره بوري وه په دې علاقه کې د وبو مشکل پیدا کړو د برق مشکل دغه فابریکې باید د سره بند شي دغه غټ مشکل د برق یعنی د برق بیل خو په ټیم راځي برق بیل خو په ټیم راځي پیسې هغه نه ډیره مخلي دغه وخت راځي چې مونږه بيخي کلو وات ګرځي ولې نه داغه څه ډیره پیسې مونږ درو کې بچلا شو مونږه اشتباه شي څه د فلم شکایت هم کړی دی شکایت درې درې د فلم شکایت کړی دی ورځ د پاره راشي ولت سترګو کې خاورې واچي او بیرته لاشي خپل سره دا برقیان لاس لري برقیان دی ورځ د پاره قدا کې د شپې نه وخت به خبر شو فابریکې ته برق ور کړی دی پولیسي خلک راځي چې په باندې بند کې دوه ورځې بعد بیرته ترل شي دا غزي کې دا دروخان مې نه پونم یادېږي دا زه دروخان د تر کومه بوري د
برق سہولتونه برابر دي ځکه ورسته کې خلک وي چې برق کمزور شوی دا سي لته شکو ته برق برقونه خو ډیر کمزور شوی دي سوی پکی چالان لګړی کړه کړه هیڅ باد نه کوي په فابریکو ته بار پر کړه ټول بار کم نه توغلی برقان څه سوی چې تاسو هغه کوم شکایت رسول دي خو چې فابریکو د پاره ټاکلې برق ور کړه نو څنګه ولست بیا هم ستونزه په فابریکو وشي برقین راشي به زندګه برق چالان کی به ته چلا شي دغه ته به ور کړه فابریکو ته زه تر بار پر کړه باندې فاډیر نه راځي یعنی ستونزه تاسو په فابریکو کې ده او فابریکو کې ده زمون ټول برق ما غته وځي او برق راځي برق راځي دا سات لې سات دني وځي او راځي یعنی ډیر تک راته کوم تک راته کې ده دا بیګا کوم د شپږ د پی لاړ راځي بس غوښتنم غوښتنم دا چې باید برق لږ زیات شي د فابریکو نه لری کی او دغه ولسی حل کوته خالي مډيري په خلکو پکې به خصه ساويږي به کولر کار نه کوي نو دا ستونزه به چیرته ده ته به دا شکایت چاته کی دا شکایت مده ریاست ته وګورو چې برق زیو راځي شپې درې لاړو هر ورځ زی شپې ډیر زی کنه شپې ډیر زی پور کې به مریضان پیدا کړی زیاد نه شیم دیو پکې چې نه به خچا د خوب نو ورځي شپې پدغه ساحه کې راغلي برېښنا سمره خلک خوخت ترينه نه دی خوخت نو پدغه ساحه کې خو هغه ورته مونږ رئیس سرنا سر رئیس د برق سره مونږ ورته ول دا مونږ ساحه برق ډیر ځای پدې پدې خاطر باندې هغه به مونږ ته ویلې وي سعید استاد خبر مونږ منو دلته درې ډول برق دی یو برق قسم برق چې وسم دلته ولایت کې دی خلکو دولتي ادارو کې دی د ژوندۍ ځای په برق دی او هغه ورته مشهور لګول دي ذکر دي دانته او دوه برقونه نور دي چې یو د نغلو برق دی او یو د نوې برق راغله دا تر طوفان دا راغله ده دا برق چې لږ ځای پدې ول چې دا غي ساخې نه دي د پر راځي دا ډېر ځای پدې دې باندې ولټم کم کړي دا دا برق ځای پدې یعنی دا ول سونو ته منلو دي نو دا خو منلو پدې نه دي چې باید دا تیز برق دلته ور کې دا خو نګرار په وړ کې دلته به کې ته باور مخه دا وکړه دا خلک وګورول دا ور برق وړي ته ور دي دو نه نه ډېر ځای ته ګرمي دا مونږ دا هله لرو او دا به ته ونه وختنه وکړو جدي وته او چې دا غنوې برق دی دا د ډورټي برق دا د نغلو برق دا به موږ ترا کی دا زموږ په خانه برق دی به همدغه موږ ترا کی درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشهي خرغلاس د نور خلکو سره خبرې کوو چې دوی د برق پاړه باندې کومې ستونزې لري کومې غوښتنې دي لدوی نه ورو بسم الله الرحمن الرحیم زړګه صافه ما د صدر مې نه هیو سجن کې ما د تیر شپه رئیس زمو پرکونه ډیر زی تقریبا اورون هم د ورځې سره 15 ساعت برق نو او د شپې هم سره 15 د پیلاړو لږه غې موږ وختونه هم دا وشت تر سودا برق جوړ ایله ته چې شته چې مثلا زیو غستون ز ډیر دام د چې خلک وي برق کمزور دی برق کم دی د غسون تر کومه بریده پوری درسته ده نه ده برخو یو څه کمزور دی خو اکثره برخونه چې دی فابریکو ته ورکړي دي کوم چې کارخانه دي په ننګرهار کې د یو فابریکې د اوس نورې کارخانه دي هغه ته ورکړه هم برخونه کمزور شوه اله ته امداد د کارخانو ته برخ ورکړه ده ځنی خلک دا دغه کوي چې مثلا د برنه برق کمزور دي نو ځکه دلته کمزور راځي اړوند اداري مسولین دا خبره کوي مو تیر ورځ مو رئیس بار سره نه سولغه مونږ ته ویل چې مونږ د نګار د فارې یو شو غواټه بر نورم دا وکړې ان شاء الله او هغه سره وځو شو خو نه هم بیا هم زمونږ په ناحه کې روز مره هم د حالت غوښتنه مو شي غوښتنه مو ده چې دا پرشوي سید کومنو خو دومره نه باید لږ زره کم کړي کم کړي بالکل او دا قلب او رس کې د دورز دی او د فلړ سي یو سات دو سات له بار شپې له خانه خو دې باید به خلار نشي یعنی کدر غوښتنی مو نه منل شي خبرګونم څه شه ده کدر غوښتنی و نه منل شي د سلوره مې نه هي ځوانان با په دې باندې یو غټ لار یو نکي څه شه ده دلته خلک وای شي بر کم دي کمزور دي ناراضي راتګي پرچاوي په ګډيره ده ستاسي پاندا غوښتنی دې منل دي هر وخت دا خبره خورشته ده ځکه دغه څلورم نه هی ټول عموما زیاتره خلک د شپې تر یوې دولسو پورې خي یخ وجه ده چې برقونه نشته ده او کئم داسې چې سټپلیزر ونه لاګي هغه کولر مو بنه جګی دو نو په دې وجه باندې د برقونو ستونزه دلته زخت ډیره ده د خار په نورو پرتلو باندې د دې ځچ ده
زخته پرچاوی لري او چې هغه رازم ډیر کمزور ده. که مثلا سمره پرچاوی بل سوبر ته بده ورځ زیر ازي د شپې کم اس کم د ورځ چې څلور پنځه واره د ورځ زیات د شپې تر 12 پورې زی او رازي دا ستونزه غټه ده. مشکلات جوړ کړی دي ځنه ماشومان هم وي چې مریسی پیدا کړی د امدی د وښه وخت د زکه چې برکونه نه ماشي می نوره ګرمین ده ماشومان جلم وي تپم وي زیاتره د پورونه شته چې ماشومان اترپو ته لګیلې دي برګ د وژنه ستاسو غوښتنه به چې دغه ستغ برګون به چې ده زبنګ غوښتنه ته دغه ده چې یاد د برګ را ته صحیح جوړ کې کني دا تارونه دم دي نه بیرته ټول کې چې دا تم هم نه سړی خو سولر سیستم برابر کې ځکه په نوم د برګ شته چې ولادت تاسو مونږ برګ ده بلونه خپره مان راځي خو برګ نشته ده یعنی د بل مطابق برګ نه راځي نه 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 هغه شنه نشته ده بلونه شته ده خو ټیم ټیم راځي خو برکونه چې دی برکونه نشته دلته هلم د دولت څخه دا ده چې د دغه ذات جدي پاملرنه وکړي. د برقین دی بعضی فابریکو ته برق ورکي غلا کوي ماشومان دی ماشي دی خپل حالات وګور انسان پخېږي انسان هند دی ته وګوره دی مرته دی دغه ته ټول خلک راوځي د سکورنه جینه نه لدی ماشومان په تکلیف دی ماشي دی بد حال له برقونه باید ورکي باید دی غم خول سي برق ورکي برق ورکي خو بیته کمزور هم دی په فابریکو ته ورکي یخ دی پاره هغه نه پیسې اخلي او د پیسو په مقابل کې برق دی خوته کړه کوي په خلکو برقونو اوسې پارچاوي کړی کله یو لاړ سي کله بل لاړ سي خو بیته فابریکو ته ورکي ستاسو خبرګون ورته شه زمونږ برقون دی دی غم خول سي که غم نه خول سي به دا ولس را ټول سي کنه دی فابریکو ته به ور واچو مونږ نور خو چینه شو کوي نه مشر سره دا خبر شریک کړی د ریاست سره دا ستونزه ویلې ده دا خبره مونږ ریاست سره ریاست خپل هم خبر دی په دې خبرو خبر دی اوس سترګې په پټي سترګي په پټي وسوځشت خو ډیر رسونه ده او تاسو خپل هم ګورئ وونه که څنګه نه تاسو وګورئ ګرځي دا په دی اخرو کې د دې برېښنا ریاست دومره ستونزي مشکلات ایجاد کړ چې موږ بار بار دغه بې کفایت رئیس ته موږ دا وینا وکړل چې رئیس دغه توزیع د میترونو په هغه غیر پلاني ساحو کې مت توزیع کوي چې دلته بچون د خار اندازه ډیره زیاته کمه ده او ته د غیر پلانی دغه ساحو ته د برق په نورمال حالت سره سو دا ډیره ده خو چون دلته په دی اواخرو کې دومره توزیع وشول دومره توزیع وشول چې وسه واقعي به موږ هم د خوار او غریب ولسونه ګورو چې دلته دغه د بیګا حالت نه دورځي ټول اورس موږ په دې باندې متفق شوی و دا ولسونه وکیل صاحب د گزاران د کورونو خلک چې موږ تیر اورس مظاهره کوله او د ریاست برق دروازې موږ بندولې خو په دې کې رئیس صاحب د برق د خوانه موږ د فیسبوک د لارې نم یو څه پوسټونه کړی و چې رئیس صاحب د برق د خوانه موږ ته ټلیفونونه وشول چې تاسو راشي موږ سره وګوري خو خبرې وکړلې هغه خبرې امکانات بخښ نه وسیدلې نو موږ کچیر ته دغه وضعیت په دغه شکل باندې روان یو دغه د برکونو پارچاویان او فابریکو ته انجوګانو ته موسساتو ته د دوی د برکونه 24 ساعت روان وسیږي او دلته چې دغه د خوارو غریب خلک چې دلته سنگل پاس میترونه لري او دوی باندې دغه د برق پرچاویان په دوی باندې دي او هر رقم قانون په دوی باندې تطبیقیږي نو دا لري نه چې دا رئیس په مقابل کې به شخصا مونږه دغه د سلور مناهي دغه مبارز استوګن او دغه مشران هغه په پاغي په شمول کې به د معلولین مونږ ټول سره په یو اتفاق شي رئیس د برق تمه د ستاسو د لارې نو بلخو په جناب ولی صاحب باندې مغږ ده چې زر تر زر چې څومره جیل کیږي چې دغه د سور میاش ورپسې د سرطان دغه ډیر یو کوي او شدید د ګرمۍ میاشي دي چې په دې کې تاسو باور وکړئ چې دا کیمره که تاسو دی سرک توا چوي نو دا سرک نه په حکم د الله سره سي تپونه جګيږي نو په دې حالت کې هم دغه یو برق تمنګ په نګرار کې پراته یو او هغه اشخاص چې هغه وصل رودل کابل ته کوچ شول دغه درې میاشي ګرمۍ نو دغه تل د خوارو غریب پاتې دي په دې باندې حالت ټول تجارتي روان د برق هغه تفرید موږ ته مګر تاسو وایئ چې د برق ویش په مستقبل غیر معیاري ډول شوی دی یعنی هغه څه لازمه ده د برق توزیع نه ده شوی مثلا یو د زیات بل تکم یو د زیات پرې خودل کیږي بل تکم دغه ستونزه ده
دا بالکل په دې باندې ټول دا برخیان په دې باندې پویږي چې دغه د پرچاویان د دوی په غیر عادلانه شکل پرچاویم د چ په یو ساحه کې برق موجودی په بل ساحه کې په دې چې هغه بازي ساحو کې بازي نه هیو کې په واقعیت په دې باندې رئیس زبر خپل اعتراف وکړي چې دلته زوروا کې دي او په دې ځکه ماته ټلیفونونه کیږي زه مجبور یم چلته پرې د ما پوي چې په دې باندې خپل رئیس زبر زموږ د مشرانو په مخ کې دا اعتراف وکړي نو چون دا په دې اواخرو کې کدا د سې د ټلیفونو د لارې نه دا د تهدید د خلکو سره مواجه کیږي او دلته د مور د مری سلوک کوي نو دا هیڅ هاته مونږ ته قابل د قبول نه ده او دی رئیس نه مونږ ته نه رئیس خدا دا می په والی صاحب باندې او بل خصوص په ټولو موظفینو باندې می داغک ده او بل خصوص په دې ټولو ناحیو په مشرانو باندې می داغک دي چې دی رئیس په مقابل کې به ژر تر ژره مونږ خپل تسامی مونیسو د برق سونه تاسو ته معلومه دا د برق سونه خسته یې مونږ ته معلومه لکه هغه شپه د ریاست برق یو موټر باکساو چې د شپې په امریکا باندې ګرد ګرځي وروره دا برقونه چې داسې شوي ټول تجارتي شوي دي وروره د هم وګړو ته وروره برق نه ورځي دا نن سبا چې د کورونو والا ګوري وروره بس څوک په دې کوڅو کې وته د څوک د ګرمۍ د لاسه وروره پکې دي اوس هغه شپه زرین آباد ته لاړم برق نه وروره یولس بجې د شپې خزه او نر راوتې ولورو په دې سرکونو ناستو چې عموم دا برق ګوري وروه دا په امریکا باندې د چبلقو د یخو وروره دا ټول وروره ټول په امریکا ته ورګه ټول تجارتي شوی دی اوس د ما په دوکان کې وروره ټول د یخ نه ځکار نیسم هغه پروشاد نشته هغه حساب کتاب نشته وروره دغه یخ ګوره دا ټول دغه د یخ نه دغه برق نه کیږي ول چې نن سبا نیم برق په دې جلال آباد په سیمه کې نشته دی ټول ورو په امریکا ته خوشی ده لپاره تاسو غوښتنه شې ده مثلا ادارې درته چې یو من ته ادارې دا وکړي چې د غوړو مسلمانانو د نو خیر دی دکان دی ورو یو سیستم نه یو جنریټر وافر یو بل سیستم نه من دا غواړم چې د غازه من دولت جوړ شي زمنګ د رعایت جوړ شي ورو دغه برق سیستم جوړ شي د کورو والا ته هیڅ شي نشته ورو ټول دی ګرمۍ نه سوځي ما شومان ته هم تکلیف ډیر زیات دی ته هر وختونه تلاشه سیروم چالان دی یا میاشي چې چلی یا ملاریا یا پرور بل شي بس مشکلات زمونږ د برق ډیر زیات ده په ننګرهار کې تر تاسو په سیمه کې برق شته ده په کورونو کې ته برق شته ده خو هغه سی برق لکه مخکې چې په خو د دینه تقریبا د درې میاشتې مخکې یا د روجې په دغه کې سکل وبکونه خو اوس تقریبا د یو میاشتې کې چې برقونه بيخي زې پښوي دي ځکه پکې دې چې لګيږي چې هغه بيخي هوا نه کوي یعنی څنګه پچی شي کې څنګه پدې کې راځي د میټر او توجه بيخي زیات ده چې کسان مالې دي چې میټر یو نه پر درې څلور میټر په یو ځل غستي او برق توزیع بيخي زیاته کړی ده نو دې سره د برق څنګه بيخي زیاته شوی ده او پکې بيخي هوا نه کې مثال کا ار کنډیشن او دا څنګه په بيخي لګیږي نه او پکې دا نیو کې چې مثلا چارواکو ته یا کسان چې زور لري یا پیسې لري یا دولت کی وظیفه لري دا غوی برکونه سلیر ساتي او په پورا وخت تورزی او کوم پرچاوین پکې نه رسده خبره درسته دا کار خبره ده ځکه چې چارواکو ټول تخصصي برق رسي کې سلیر ساتي او تخبر کوي چې ټول هم د غریب خلک دي چې برق په ځای پکړه ده او برق بيخي کمزور دی ځکه توجی بيخي زیاته کړی خپل هو تخبر رسيږي نو غریب یعنی ویش مناسب نه دی شوی بيخي مناسب نه دی شوی ځکه برق ستونزې ډیره زیاته کړې اوس موږ وخت نه شه ده صدر ته وږي دا لاره چې برق مو توجی نه کوي متر یغه کسان چې یو په ځای مثال 2 او 3 متر یغه ستګه غو متر به درته دغه حساب وي شي او هغه متر ته درته راوګرځي تر څو برق بیرته ځای غشي اضافه شي یعنی تاسو چې دیو کور 2-3 میټر یې لګاو یو کور 2-3 څلور پر میټر یې غستې ځکه هغه نور خلکو ته برق توزیع کړي دا مغدی یو میټر نه یو میټر ځان ته غستې 3 میټر یې نور یې غستې چې غیته نور تجارت پکې تجارت پکې شروع کړي بالکل او برخونو سره کوم څنګه برخونو دا حالات چې بس ټول هم څه کمزوري نه نو وو کار کوي او جمعات کې ماشه ګرمي دا کور ته ماشومان د ګرمۍ د لاسه فضا دي جمعات کې برق نشته جمعات کې برق نه زیو راځي زیو راځي لکه ډېر ځای پدی د دې نه بيخي بس بيخي ختمه دل خري شي بند شي یعنی دخل کوته ما خطه هو کنه زیر راځي زیر راځي یعنی مثلا برق راځي هو کمزور دی اساس علت وچی کی ګوري نو د سیده چې یو خود سیده چې دورځي د خوانه 2-3 سلو ګنټه نه وي او چرایشم بس زی راځي لکه د استفادہ تیر کیږي یعنی ځنه خلک دا وایي چې میټر ډیر خلکو توزیع کړی دي مثلا یو سړی 3-4 میټر لګول هغه نه برکونه ور کړی دي نه پويګه پغه زنه پويګه مخدونه شه زمون خپل کور نه ده د کور بجلی ډیر بيخي کمزور ده او استفادہ تیر کیږي تقریبا وړو ماشومان د تکلیف دی د ګرمۍ د لاسه ماشومان ډیر پتنګ دي او دا د ګرمۍ میاشته او د ګرمۍ ورځې دي دی وکه چې په کار نشي بیا څه ګټه نه وختنم چی شه وختنم دلته د برق تر لګول کې او چې مکمل شي
کله کمی خوشنه بس مونږ چنه شام نشته او چین او چې به راشي به صحیح راشي چې دلته دا ماشومان دا ډاکټران خوش دي دا کوم سپیری چې ته وګوري واده دي دا دې ډاکټران له لاسه دا پاکستان دا کوم سپیری او دا پاکستان چې خلک روان دي خوش وي دا بيخي نه په ډاکټرۍ پوي دي واده دي یو دا دومره ستونزه چې جوړه ده دا غونډه دې ډاکټرانو نه جوړه ده نه ډاکټران ستونزه جوړه کړه دا ستونزه ده چې په مرز نه پويږي مجبوري نه وروره خلک پاکستان ته روان وس برخونه شته مریضین برخونه پیدا کړ برخونه د سي مریضي دا وروره چې دی پایا کې وس دوله نه راشه چې زیاته وخیم سوزیدلی دي چې دلته مامور پسې ورشي مامور یې دا د ریاست کار خوش وي موږ خپل پایې له خطر نه شو چې دا جوړ کو کنه مامور چې د ریاست کار مامور یې چې د ریاست کار دی ریاست له چور شي وي دا خو کیرنګ نه نشته دا خو کیرنګ لدی له ضرورت ته کیرنګ وتلې دي یعنی برخه ده برخه ته ده برخ نشته او ځنه خلک وایي چې برخ راځي کمزور ده برک یب درته ما شتله اسی سر پکتا وای پوش مچم نشو وای دې مچم نشو ماشا خلا پریدا ان سوزه جوړ کړی دا غټه سوزه دا د دې لپاره چې دا د خار د مسلمانانو په درد باندې خلق یو تر حدا پوری درد من شي منګه زغه د کمرې مخ ته درېدلی او د دې لپاره چې ان مقصد د مسلمانانو د بیچارهګانو د غریب غربو ارز وګوري او دا د متبرینو خلکو چې درې پاساو څلو پاساو ټول شپه ورځ په همدغه ترتیب دا لوی لوی کبلونه تر تړلې دا د لګ د خدای نه وویریږي او دا غریب او غربا باندې ترحم وکړي او دغه ته صنعتي برق کې حصه ورکړي زموږ د ولسونو دغه ارزو ده او دغه عرض ده او مخکې خو نوم به نه اخلم د مخکنی او والي صاحب بدغه ته په اجاره په ټیکو به دغه ته ورکړل یو عرب واغې روم را نه شو یو جبل مراد یو جبل فاروق دو واغه ته په اجاره باندې ورکړل دبه بیا بیر د دوچند په دی ولس باندې نو دغه ولس باندې څوک ترحم نه کاری نو موږ د خدای نه غواړو چې دغه یعنی برکونه راضی خو کم دی او کم سره به پرچاونه ډیر خې کم کم څه چې په خدای ګوره یقین وکا چې ز په د خپل سترګو په د خپل وجود باندې یو سات براغه به لاره یو سات را ټول شپه د سر نه سنن د سار نه تر دغه پورې بیرون د بوټي د وګن لارې د ګردونو دړو د دغه نه سوچ دا اوس را پاتې موږ د کوڅه کې د خلکو برکونه څنګه دي شته نشته راځي نه راځي برکونه اول خو نشته سار شپک بجیزي کله 12 بجې ریشي کله 1 بجې ریشي نو چرېم شي بيخي ضعیفه ده د استفادې وړ نه ده لکه څنګه ضعیفه ده کار نه کوي کار نه کوي اس کار نه کوي پکی چالانه کې خو باد نشته ستاوي دي د دې لته څه بوګو تا کوي لته نه ډیر دی ورور اول لته خو ادا ده چې ځینې د سکرو نشته چې یو کور د مترونه 2-3 اغستې دي نو چې یو کور کې 2-3 متره شي درې لینا تیر شي خو برق بیا حدمن ضعیفيږي یعنی هغه په نور خلکو باندې خرڅي ورکي او هغه په نور خلکو خرڅي مثلا په مارکیټونو شو دکاندارانو شو یو کور شي مثلا د دې راستي پر دیو بونم دیو برق نور او برق نور ته ورکي زیاتره د کوسي کې داسې سیستم هم روان دي چې اوس په دې زی برق لاړو د منطقې نو اخوا کوسي نه برق تیر کړي دی هغه نه اخلي چې بیا هغه لاړ شي دیو نه تیرې سره تیر شوی دي سره تجارت به کړي او اوس غوښتنم چې شته څه شي باید وشي اوس غوښتنم دا ده چې باید برق جوړ شي دا سکون زل شي بده چې ډیر زیات ګرمي د خلکو کې مریضان هم لري او سل مشکلات دي نو برقونه باید چې جوړ شي نو غټه ستونزه هم دا ده چې برق نشته ده برق نشته ده او کراغلم دی غم په کومه د موټر نه چالانېږي کله او دکاندار ورته سپلیزر ولګي ټانکې ډاکه شنو چې ټانکې ډاکه شنو خلک راشي او بشکې ډاکيږي ځکه دغه کورونه کې مو بنې نو جمعات نو به ویسی به هغه کوم به شډک شي هغه جو خلک ویسی دلته د خلکو هغه د میټرو توزیع څنګه شوی مرام برابر وی شوی نه د شوی زیات کم نو مخ کې هغه ضرور تاسو وویل چې ما کوم مشکل ده غون هم د خپل سیستم سیستمات روان دي غون منو بل ته کورون د برق ورکې بس د جمعات غم چا سر نه غټ مشکل پکې هم ده دل دا په دې سلورم نه هغې کومې سونز چې د برق پاړه دی دا تر کومه بریده درستی بالکل دا خو 100% باوري خبرې دي تاسو باور وکړئ مخکې ورونو وبم نظر ورکړی چې په دې ساحه کې برق دومره ضعیف عادت صحت نه زیات یعنی د پکی پرې منګش مارل لسی دا لګیدلې
او تر څنګه مونږ د رئیس برق رئیس تم ورغلو هغه سره د استونز شریک کړل یغوی راته ویل چې ان شاء الله مونږ به متوازن پرچاوی راوړو پدې کې خونه بیا مس نه ده شوی د شپې درې دفعه څلور دفعه برق دې ورځ 2 ساعت درې ساعت برق وي دا ډیر غټ مشکل ده چې د منطقي خلک ور سره مواجه دي یعنی تاسو استونز چارواکو ته رسولي بلې او مونږ د برق رئیس سره ناسو د کلی مشران بلګری انډیوالان ورغلو ور سره خبرې وکړې هغه مونږ سره وعده وکړه متاسفانه هغه وعده بیا عملی نشوله یعنی داسې خلک هم وایي چې نیوکې هم دا دي چې د مناسب ویش نه ده شوی د برق ځینې میټرې زیاتې دي چاته کمې او چاته زیاتې ورکړل شوي بیا ځینې خلکو د یو میټر نه درې څلور کورو نور ته ورکړی دی بلې دا ستونزه هم شته ده او تر څنګ یې دغه پرچاوي چې ده اکثره برقیانو ته چې غږ وشي چې پرچاوي وکړي هغوی ته چې کوم ترانسفرمر نږدې هماغې ته منډه کړي نورو زیان ته نه ځي یا شپې یا ګرمي د دې له امله دوی لرې ساحو ته نه ځي یا ما کوم نږدې ترانسفرمر چې منډه کړي هماغې حسې برق اوس مونږ د اته دېرشم کورت سره یو اته دېرشو نهه دېرش دوی را منډه کړي برقیانو سره نږدې همدلته برکته کړي اوس دا خو متوازنه پرچاوي نه ده دا خو غټ مشکل ده ماشومان دي کورو کې مایبین دي ډېره زیاته ګرمي ده د دې ساحې خلک ډېر زیات د دې ستونزې سره مواجه دي او دا څه خبرې او نظرونه سوي دا سل فیصده خود سی برق دے چے دین اصولی برق خرے دے سی برق دے چے نہ پکیتا ہوئی او دا نور غڑ غڑ شین خو پرے دا دا کار نہ کوی نو دین اصولی برق خدے شو نو یا غڑیر خدے چوز دے یعنی چ رازی تس وچ کمزور دے کمزور نہ چ شل درجے دے او کدا 15 درجے دے او کسل درجے دے او پر کمزور دے یعنی کار نہ کی نہ کار نہ کی ما شومان کور نہ یو د سوز زے ما ټول ک کسپنگری دے که ماشوم دی که مریض دی او ټول بس په تکلیف باندې اخته دی او دا تکلیف کاسل زوند درنول دونکو بیا هم خرغلاس استډیوم شي تاسو په جلال آباد خار کې د مختلفو خلکو خبرې د دوی غوښتنې او د دوی وړاندیزونه او پښتنې مور نزدې نه باوریدلې دوی ویل چې په ټوله کې په دې ورستیو کې په جلال آباد خار کې برېښنا ضعیفه شوې ده هغه څه چې په کار د معیاري برېښنا هغه څه نه ده نو ګڼ ولسونه او ګڼ خلک له ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ کړي مونږ هم د یادو مشکلاتو د حل لپاره د ننګرهار د برېښنا ریاست ته راغلو خو دلته د دوی سره د مسؤلینو سره په خبرو باندې ونه توانېدو چې دوی سره خبرې وکړو مونږ هم په همدې مناسبت تاسو ځانګړی راپورتاج برابر کړی او زموږ راپورتاج همدلته پای ته رسیږي تر بیا ښه وخت